څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په پاکستان په تاریخ کې ډېر اهم انتخابات یا ټاکنې په څو ورځو کې کیږي، ووټ اچول یا خپل رایه ورکول دا زموږ د ټولو ملي فریضه ده، او خاص کر په داسې وخت کې په کم وخت کې چې د پاکستان د سالمیت مختاری او د خپلواکۍ فیصله کیږي، نو په دې کې ستاسو ووټ اچول ډېر زیات ضروري دي. د ووټ اچولو یا د خپلې رایه ورکولو و اسانې طریقې دي کومې به چې زه ستاسو په مخ کې اوس وړاندې کوم. اولنۍ مرحله د خپل شناختې کارډ نمبر یا شمیره په 8300 باندې میسج کوئ یا ور ولیږئ، او د خپل کور او د کورنۍ حلقې او نور معلومات ترلاسه کوئ. د دې لپاره ستاسو په فون کې د پیسو توازن یا بیلنس ضروري دی. دویمه مرحله، تاسو به د انصاف ډاټ پی کې ویب سایټ ته لاړ شئ او هلته به د خپلې انتخابي حلقې نمبر واچوئ چې تاسو ته د تحریک انصاف د هغه ځای د نماینده نوم او د هغه د انتخابي نښې پته ولګي. دا ډیره ضروری ده ځکه چې دا یو ډیر سوچ او د منصوبې لاندې د تحریک انصاف نه د بیډ یعنې د صوباړي نښه اخیستې ده، او په دې وجه باندې هر یو نماینده خپل ځان له نښه لري، او دا ممکنه ده چې د قومي او صوبایي نمایندګانو نښې جدا جدا وي، نو تاسو به ډیر زیات پام کوئ. درېمه مرحله، د ووټونو په ورځ باندې به تاسو د خپل ځان سره خپل اصلي شناختي کارډ ولئ، ځکه چې د شناختي کارډ په فوټو کاپي یا د هغې په نقل باندې ووټ نه کیږي. څلورمه مرحله، د ووټ په ورځ باندې به تاسو سهار وختي ځان پولنګ سټېشن ته یعنې د رایې ورکولو مرکز ته ورسوئ، او چې کله تاسو ته بیلټ پیپر یعنې د رایې ورکولو کاغذ میلاو شي نو د اسسټنټ پریزایډنګ افسر سره به تاسو په ووټنګ لیست باندې خپل نوم وګورئ چې هغه پرې کرښه راکاږي، ځکه دا ډېره ضروري ده چې ستاسو په ځای باندې وروسته بیا بل څوک بیا ووټ ونه کړي، او ستاسو د ښی لاس په ګوته باندې به یو نشان هم ولګوي. پنځمه مرحله، تاسو ته به دوه بیلټ پیپر یعنې د رایې ورکولو دپاره دوه کاغذونه درکوي. شین کاغذ به د قومي اسمبلۍ دپاره، سپین کاغذ به د صوبایي اسمبلۍ دپاره. په دې باندې بس د تحریک انصاف نمایندګان او د هغې نښې هم وي. تاسو به پولینګ بوت ته لاړ شئ او په کوم ځای کې چې تاسو خپله رایه ورکوئ او د تحریک انصاف د نماینده نښه به وګورئ، او په هغې د پاسه به تاسو دا ټپه یا دا مهر ولګوئ. خو دا خیال به ډېر زیات کوئ چې تاسو دا مهر یا ټپه اخوا دېخوا ونه لګوئ، بالکل په دې منځ کې به لګوئ چې دا ووټ ستاسو ضایع نه شي. شپږمه مرحله، د ټپې یا د مهر لګولو نه پس په لږ صبر وکئ او په تسلۍ سره کاغذ وګورئ چې دا صحیح یا رنګ وچ شوی، او بیا به تاسو دا کاغذ داسې رابند کړئ. اوومه مرحله، او په آخره کې به بیا تاسو شین کاغذ په شنه ډبه کې واچوئ او سپین کاغذ به په سپینه ډبه کې واچوئ. ووټ ورکول هم دومره اسان کار دی. دا زموږ د ټولو قومي او ملي فریضه ده. ووټ ورکئ چې دا نظام بدل کړو او پاکستان بدل کړو.